دا ورور ته پوس کړی دی وای مونږ دلته په یورپ کې اکثره کوم مسجد ته لاړ شو چې وګورو نو یو کس په مونځ ولاړ وي یعنی سنت مونځ کوي جمع شوي نو آیا په دې وخت کې که مونږ په دې پسې د فرض مونځ نیت وکړو نو دا مونځ زموږ صحیح کیږي که نه؟ د دې مسلې جواب هغه دا دی چې دې ته د فرضي مونځ نیت وایي په نفلي مونځ پسې، یعنی یو سړی دی چې هغه نفلي مونځ کوي، سنت کوي که نفل کوي هر څه کوي، او بل راولېږي د هغه فرض مونځ دی او دا هغه پسې نیت وتړه، نو دا یو امام شو دا بل مقتدي شو. د امام نیت د نفلو دی د سنتو دی او د مقتدي نیت د فرضو دی، نو په دې کې هیڅ خبره نشته دی. ته کولی شي چې په داسې سړي پسې ته مونځ وکړي چې هغه نفل مونځ کوي یا سنت مونځ کوي، او د دې ډېر دلایل دي. یو دلیل هغه حدیث د معاذ رضی الله عنه چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره به مونځ کوو او بیا به لاړې خپل قوم له به مونځ ورکوو، نو دلته به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مونځ وکړه فرض، بیا به لاړې خپل قوم ته هغې له به مونځ ورکوو، نو د ده به نفل وو او شاته چې پسې څوک ولاړو مقتدیان د هغې به فرض وو. نو هغه سړی چې فرض مونځ کوي دا په نفلي مونځ کوونکي یا سنت مونځ کوونکي پسې نیت تړلی شي او جمع ورسره کولی شي. هذا والله اعلم.